السلام علیکم. واټر سایکل څه ته وایي؟ نو که زه تا ته په ساده پښتو کې ووایم چې کله اوبه د ځمکې نه په اټماسفیر کې په هوا کې شاملې شي او د اټماسفیر نه د هوا نه واپس ځمکې ته راشي نو دې ته ویلی شي واټر سایکل. اوس د ځمکې نه اوبه په اټماسفیر کې په هوا کې په مختلفو طریقو باندې شاملیږي، خو ما یو اسانه طریقه تا ته ښودلې ده. ګوره دا تا ته چې کوم ډایګرام ښکاري دا د ټول نه اسانه طریقه ده چې په کوم طریقه باندې هغه واټر سایکل کیږي. واټر سایکل ما په اسانه باندې ریپرزینټ کړی تا ته ظاهر کړی دی. که ته ډایګرام کې وګورې لومبني 1 نمبر غشي ته وګوره، 1 نمبر غشي ته چې کله د نور نه رڼا هغه په اوبو باندې پریوزي، واټر باندې اوبه هغه د سمندر اوبه کیدی شي، د یو دریاب اوبه کیدی شي، د یو نهر اوبه کیدی شي. صحیح ده؟ په ځمکه باندې دا اوبه چې کوم دي په دې باندې کله د نور دا رڼا پریوزي، د نور دا رڼا پې پال شي نو د دې نه یو پروسس کیږي، یو عمل کیږي، هغې ته ویلی شي ایواپوریشن. لکه ته د 2 نمبر غشي ته وګوره، ایواپوریشن طرف ته غشي شوی دی. یعنی په دې کې څه شي د اوبو کې دا مالیکیولز، د اوبو دا پارټیکلز، د اوبو دا ذرات ګرم شي. دغه د اوبو هغه ذرات چې ګرم شي دا په د هوا کې شامل شي. دغه پروسس ته، دغه عمل ته ایواپوریشن وایي. یعنی اوبه د لیکوډ حالت نه ګیز حالت ته، ویپرز حالت ته بدل شي نو دې پروسس ته، دې عمل ته ایواپوریشن وایي. ټیک شو؟ اوس دغه ایواپوریشن چې وشي نو ګوره 3 نمبر هغه شي ته وګوره، دغه اوبه، دغه واټر ویپرز چې کوم ګیس ته بدل شوي دي اوبه، دغه واټر ویپرز چې څومره هم په د اټماسفیر کې په د هوا کې بره اسمان طرف ته ځي نو بره ټمپریچر ورو کمیږي، ټمپریچر یخیږي، حرارت کمیږي. نو د داسې چې څومره دا په بره ځي نو دا واټر ویپرز دی حرارت پریدي، حرارت لاس کوي نو دا ورو یخیږي. دغه واټر ویپرز دومره یخ شي چې دا یو بل ته نږدې راشي او د دې نه واټر ډراپلیټس، د اوبو وړې وړې قطرې جوړ شي. نو ګوره د 3 نمبر غشي ته وګوره، د ایواپوریشن نه بعد یو پروسس کیږي، هغې ته ویلی شي کنډنسیشن. دا وریځو کې چې کوم دی کنډنسیشن وشي، دا واټر ویپرز کنډنس شي. مطلب دا چې دا واټر ویپرز یو بل ته نږدې راشي، ځکه تا ته ما وی ټمپریچر کم شي، دغه واټر ویپرز یخ شي، چې یخ شي یو بل ته نږدې راشي او د دې نه وړې وړې د واټر ډراپلیټس، د واټر وړې وړې قطرې ترې جوړې شي. نو بیا 4 نمبر غشي ته وګوره، د دې نه څه کېږي رین یعنی باران. د دغه وریځو نه چې کله باران وشي نو 5 نمبر غشي ته وګوره، دغه باران راشي او په څه باندې، په ځمکه باندې پریوزي او په دغه چې مطلب سمندرونو، دریابونو ته واپس هغه اوبه راشي. نو دې ټول سایکل ته، دې ته څه ویلی شي؟ واټر سایکل. ګوره د سمندرونو نه یا بس ساده به وایي چې د ځمکې باندې چې کوم اوبه دي د هغې نه شروع وشوله، بره لړله او هغه واټر ویپرز، هغه اوبه واپس ځمکې ته رالل نو دې سایکل ته څه ویلی شي؟ واټر سایکل. چې څنګه تا ته ما سټارټ کې ووي، ساده د واټر سایکل مطلب دا دی چې د ځمکې نه اوبه اټماسفیر ته، هوا ته لړ شي او د هوا نه واپس ځمکې ته، د اټماسفیر نه واپس ځمکې ته راشي نو دې ته څه ویلی شي؟ واټر سایکل. بل پوینټ به دا یاد ساتي چې د واټر سایکل ته هایدرولوجیک سایکل یا هایدرولوجیکل سایکل هم وایي. که ساینس کې داسې یو نوم ته مخې ته راغی چې هایدرولوجیک سایکل یا هایدرولوجیکل سایکل نو د دې مطلب بسي، د دې مطلب به واټر سایکل. پوه شوې تر دې پورې؟ نو دا زموږ نننی ټاپک د واټر سایکل په باره کې، هایدرولوجیک یا هایدرولوجیکل سایکل په باره کې. امید لرم چې انشاءالله په ټاپک باندې به 100% پوه شوي. ډېر ژر به ملاقات کیږي انشاءالله په یو نوي لیکچر سره. خوشحاله او آباد اوسئ د لوی الله په امان.